الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وعن أنس قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد جاءكم رسول من أنفسكم وقال أنا أنفسكم نصبا والسحرا وحسبا ليس في آبائي من لدن آدم صفاح كلنا نكاح أو كما قال سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نبی علیہ الصلاۃ والسلام د سیرت متعلق او خاص کر د نبی علیہ السلام د سیرت یو پہلو خاندان نبوت چې د نبی علیہ الصلاۃ والسلام نسب خاندان اہل بیت او اہل عیال سوق پدی به خبر کو د ټولونه اوله خبره چې نبی علیہ الصلات والسلام د نسب او د خاندان په اعتبار د دنیا په تمامو نسبونو خاندانونو کې د اوچت نسب او خاندان سره تعلق لره دیو جنا قرآن پاک سورت توبہ 128 آیات کے اللہ فرمائی مونگ مومنان و توئی لقد جاکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم تدی آیات ترجمہ مطلب خو د سره تعلق لري چې الله رب العزت د دې پیغمبر شان مقام هم بیانې او د خپل امت سره محبت مینا هم د آیات کې الله رب العزت ذکر کوي ستاسو د نفسونو نه یعنی یو انسان او بشر راغلی دی د داسې پیغمبر دی چې د دې خپل امت تکلیف مشقت ملاویدل د تګران دی نشي برداشت کولې چې امت ته د تکلیف ورسی او بل دا چې ستاسو د امتیانو په خیر باندې دا پیغمبر ډیر حریص دی چې زما د امت ته ډیر خیر ورسی او بل دا پیغمبر په تاسو ډیر مشفق او مهربان هم دی دا یاد خو دغه مطلب دی خود آیات کی یو لفظ اللہ رب العزت استعمال کرے دے من انفسکم نو داغی آما معنی ترجمہ خود غدا چستاسو دا نفسونو دا جنسونو نا اللہ پیغمبر را لے گلے سنگا چستاسو بشر و انسانانی ہے نو اللہ پاک پیغمبرم دقا سے انسان و بشر را لے گلے خوب دے کی یو بل قرآت دے حدیث مولوست انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی اورز نبی علیہ الصلات والسلام دا آیات اولوست ہو یو قرت پا کدام دے چی من انفسکم بزے باندے
نبی علیہ السلام فرمائل من انفسکم فی باندے زور ہوئے نبی علیہ السلام انفس او بے او فرمائل انا انفسکم سحرون نصبون و سحرون و حسبا انفس وی لکی گی عمدہ نفیس زپتاسو کے د ډیر نفیس او عمدہ خاندان نه یو مان پکې داوا د نسب په اعتبار د حسب په اعتبار د نسل په اعتبار تر دې پورې چې د سخرګنې په اعتبارم تاسو ټولو کې عمدہ او نفیس خاندان لرم او بیا او فرمایل چلے سفی آبائی مل لدن آدم دا آدم علیہ السلام نوال تر او سب بورے زما پا نصب کی نشت دے صفاحن کلنا نکاح یو خو زما دا نصب دا اوچدوالی یو وجہ دادا چی دا آدم علیہ السلام نوال تر زما دے خاندان چی سمر نصب و شجر دا پا دے کے زنا والا رشتہ نشت ولد و زنا نشت بلکہ دا ٹولا سلسلہ پنیکارا روانہ دا یعنی سمر چی زما آبا او اجداد دی دائی تعلق تمام پا نکاح باندے دے فصفح بانے نہ دے جاہلیت کے مختلف دوروں نے دور شیوی ہو بعض زینوں کی دا نکاح تصور ختم شیو صرف زنا وا نو نبی علیہ السلام فرمائی چی زما دا خاندان او دا نسب دا اوچتوالی یو وجہ دادا چی زمان والا محمد بن عبداللہ بن مطلب او داس بن حاشم و زبر پس دا تمام سلسلہ تر آدم علیہ السلام پورے دا ٹول پا نکار روانا دا سپا خاندان او دا نبی علیہ السلام دا خاندان دا اوچتوالی دا نسب و دا حسب دا اوچتوالی یو واقعہ بخاری کی رازی بخاری شریف اول باب کے باب الوحی کے حدیث دا حرقل را نقل کرے نبی علیہ السلام خط لے گلیو خطوط بے لے گل دعوتی دروم بادشاہ تا و دا فارس تا و یو بلتا نو دروم بادشاہ حرقل تے خط لے گلیو دا اسلام دعوت ورکڑیو اچھے کل آغا خط الست اگدا واقع دا زی لنڈا مقصدی خبر رکھو نوے ما تا سوکرا والے دا عرب و دا مکی دا اگا دا خاندان سوکی زیتے سے تا پوسو نکو نو چھے دا اگا کارندگان پولیس وغیرہ بارو گر زیدل نو اتفاقی پا دا غشپو رزو کے ابو سفیان رضی اللہ عنہ چلا مسلمان شوے نو دا پیغمبر لا خلاف دے اغا تجارت پا غرز د خپل مرګرو سره شام ته تلو او حرقلم د روم نه شام ته راغلو د روم دا غوخ کی دا شام غوخ کی د روم حصہ یو صوبه و نو دې راغلو بیت المقدس بیت المقدس ته راغلو سې عبادت د پاره دا حرقل عیسایو نو پدغه موقع ختم رسیدلې دې او ابو سفیان هم د خپل قافلې سره مرګرو سره تجارت لتلې خط چې قتل دی وی یو کس راولې خلق ورلا ابو سفیان راوس رضی الله عنه خو هغه وخت مسلمان نه هغه ته یو لزدول استپو سکړي حرقل دول جوابونه ورکړي دي او بیا په هغه سوالونو باندې او جوابونو باندې حرقل تبصرہ کرے دا اود حدیث دا نبی علیہ السلام حقانیت بیان کرے ہو پاگا سوالاتو کے یو سوال یو تپوس دے حرقل دا ابو سفیان ندا کرے ہو چی دا تاسو کے کم پیغمبر راغلے دے او دا نبوت دعوی کئی نو کیف نسبوہو فیکم دا دی سڑی ستاسو پا دے مکی والا خلکو کے نسب سنگ دے نسب پا اعتبار سنگ سڑے نو ابو سفیانوی ما وطوی ہوا فی نا زو نسبن
مون کډیر لوی نصب والا سره اوچت نصب دی پا مکه کې د ټولو نه اوچت نصب دی دی دا خلک دی قریش بنو هاشم نو بیا وته هرقل جواب کې ویلو تا ما ته وی چې دا ډیر لوی نصبدار سړی دی دا پیغمبر محمد رسول الله سلام نو وکذالک الرسل تبعث فی احساب قومها دا الله قانون دار چې پیغمبران د خپل قوم په اوچت خاندان کې را لیږي لاندې خاندان کې نه را لیږي اوچت خاندان کې ځکه د اهل کتاب دی په دې خبرو پوهیږي هرقل خو بیا دا د کورسۍ د بچکولو لپاره ایمان راوړل اول کې راوړو خو هغه ټول سینټ اسمبلی ورته واکو ټکو بس د زر زرې نه بس دا خو مې تاسو باندې امتحان کو راځئ کینې کلک شی په خپل دی الله د ایمان نه محروم کړ خو بهرحال نور پویو په دغه موقع د نبی علیه الصلاۃ والسلام باره کې ویلو چې ابو سفیان رضی الله عنه ورته نصبدار دی دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ندوتو کذالک الرسل تبعث فی احساب قومها دا الله قانون دا دی چې انبیاء علیهم السلام د خپل کلی وطن او د قوم په اوچت نسب کې را لیږي نو یقینا دام د دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وې د حقانیت نه خدا چې دا پیغمبر دی دا شنور سوالونو جوابات مشي بہرحال دا خود نبی علیہ السلام دا نسب او دا خاندان دا اوچتوالی متعلق خبر وا او بیا دنیا کې یہود راغلی دی عیسائیان راغلی دی یا هر څوک چې راغلی تر دې پورې چې د نبی علیہ السلام په دور کې او یا د نور انبیاء علیہم السلام په دور کې چې څومره مخالفینو د انبیاء اغه مخالفینو د پیغمبر د عقیده نظریه داغه د مشن داغه دعوت سره خو خلاف کړي دي خو چرتا پیغمبر باندې هیڅ قوم دا ګوت نه د اوچته کړي چیرته د نسب په اعتبار خسړې نه د چرته نه دی ویل ولی الله را لېګلی اوچت نسب ولو سیوا د يهود بدبختونه چې يهود هم په نور انبیو ګوت نه د اوچته کړي دا نسب په اعتبار دی یهود بدبختو عیسی علیہ السلام باندې الزام ولګو او په مریم ولګو داغه په مور او نوذ بالله غته ولد و زنوه او مریم ته رضی الله عنها ته زانیه وې یعنی د ده په نسب ګوتو چتک خو الله رب العزت هغه وخت کې د عیسی علیہ السلام او داغه د مور صفائی د عیسی علیہ السلام په خله باندې د مور په غیږ کې وک او بیا قران هم په دې گواه دی چې عیسی علیہ السلام او مریم پاک خو بهرحال انبیا راضی په اوچت خاندانونو کې اوچت نسبونو کې دیو جن د نبی علیہ الصلات والسلام نسب خاندان ابا او اجداد د نسب په اعتبار د نسل په اعتبار اوچت خلک زکه پکې الله محمد رسول الله سلام را ولیک د نسب او د خاندان او د پلار نیکو نسب زو نسب کې دو سره سره د قصید نبی علیه السلام بیا بیبیانی دي الله چې ورته کمی بیبیانی ورکړي دي نو هغه پاکه خزه وي څنګه چې نسب اوچته نو بیبیانی اوچته او دغه حدیث چې ما د انس رضی الله عنه مخ کې وي نو نبی علیہ السلام دا فرمایلو انا انفسکم نسبا و سحرا ز پتاسو کې عمدہ او نفیس خاندانم لرم او عمدہ او نفیس سخرګنیم لرم سرګنې په اعتبار مو چت یعنی بیبیانې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دی هغه پاکي اوچته خزتی او د انبیو بیبیانې وی پاکي کلا کلا بعضو انبیو بیبیانو کې داسې وشي چې منافقه یا مشرکه پکې کېدې شي خو لیکن د نسب په اعتبار او د حیا په اعتبار د عفت په اعتبار انبیو خزې ډېرې لوی اوچتې خزې قرآن پاک کې د قصد اهل بیتو او د پیغمبر د خاندان تذکره کوي اگر چې قبل پیغمبر دی ابراهیم علیہ السلام
اغلب فرشتہ راغلی فرشتي راغلی وي او د اولاد زیره ولا ورک زويب دي کی ابراهيم عليه السلام پسپينه ګيره بوډا سلشپکشلي اتيا کالو او خزم بوډه دا شنډه دا خزه چې دا خبره وره ده د ابراهيم عليه السلام بيبي نو قران سوره هود کې الله دغه تذکره کوي دغه واقع را نقل کوي الله پاک قران کې نقل کوي د هغه بيبي دا الفاظ هغه بيبي د ابراهيم عليه السلام خزا فرشتو ته وي االدو وانا عجوز وهذا بعلي شيخه تعجب خبره زبودم خاون مم بوډا دے نو د بوډاو د بوډا وسنګ زوی کی عام عرف عادت خدا سے نه دے نو بہرحال اخد الله قدرتو خودی زنانت او دی بیبی ته د نبی د ابراهیم علی السلام بیبی ته فرشته وئی قالوا اتعجبین من امر الله وتے اے بیبی ته د الله د حکم نه تعجب کے الله ته سګران بوډو بوډایل امر کولیش او بوډو بوډایل امر کول سکے چې بغیر پلارم پیدا کولیش عیسی علی السلام او بغیر پلار سکے چې نه موریو نه پلاری پیدا کی لک آدم علی السلام اته سګران دلته خو بیا ملا مور پلار شته سره بوډاګان خو هغه فرشته ابيبي ته وای اتعجبین من امر الله رحمت الله وبرکاته علیکم اهل البیت اے دا پیغمبر کور والاو اے اہل بیتو دا اللہ رحمتونو برکتونو خو پتا سبانے دیر زیاد تی تاسو خو دا برکتونو دا رحمتونو لائق خلقی ہے نو گر فرشتا دا پیغمبر بی بی تسوئی رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت دا دا دی دلیل لے چھر انبیاء بی بیانیم موچت خزی اہل بیت صرف بچو ته نه وای اهل بیت اول خزه ته وای بیا بچو ته وای زمونږه په ملکی اولیه طبقه شیعگان اغا اهل بیت صرف حسن حسین ته وای او مهات المؤمنین د پیغمبر بیبیانو سره دشمنی ده نعوذ بالله لعنت پی وای بدبخته او ای اهل بیت مو ای اهل بیت د ټولو نه اول د پیغمبر بیبیانی دی بیا روستو نو سی کړو سی دی تاسو را پښتو کې اهل بیت عربی دا پښتو کې معنی څه ده کور والا تاسو کور والا چاته وای اول خزی طویل کی الکه کور والا می بیمار او هسپتال ته می بوتل کور والا می داوی دار وړه کور والا چاته وای اول خزرا دینا پس بیا بچیو نوسی کڑوسی نو د نبی علیہ السلام اہل بیت اول بی بیانی دیو بیا بچی دی نوسی کڑوسی اہل بیت دی ټولو تویلی کی کور والا تا کور والا کې ټول راځي خو بہرحال د انبیاء علیہ السلام بی بیانی اوچته خزی لہذا د نبی علیہ السلام چې څومره بی بیانی دی د نبی علیہ السلام د بیان مطابقم ز اوچت اسخر گنے لرم او دا قرآن دا بیان مطابقم دا پیغمبر کور والا بابرکتا او دا اللہ رحمت کے غرق او دا اللہ رحمت و تم متوجی دیو جن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی تفسیر ابن کثیر دا سورت نور دا یوایات دلان دے او دا سی نور زینو کی را نقل کړي مفسرینو ابن عباس رضی اللہ عنہ چې د نبی علیہ السلام د ترزوی دی او صحابی دی او د قران مفسر دی لوی او ای ما بغت امرأة نبی قطو دا اصول او قانون دی چې د پیغمبر بیبیانې بدکار اچری نی د پیغمبر بیبیانې پاک خزی نو بہرحال د نبی علیہ السلام خاندان او نسبم اوچت او اعلی او د پیغمبر بیبیان هم اوچت او اعلی او پاک بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما خاندان ناول میں خاندان او نسب
دای حیثیت او مقام دمو زاده خاندان کی سوکو نو دا وګد موضوع دا د درو چمو کې بوایو خو یو سو منټو کې ابتدائی خبره د خاندان نبوت حواله سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام اصل کې د انبیو په سلسله کې د سیدنا ابراهیم علیہ السلام اولاد کې او د ابراهیم علیہ السلام باقاعده د لپاره دعا قران کې شته کله چې د الله په حکم ابراهیم او اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ جوڑ کڑنو بے دعا کڑے وا ربنا وبس فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمو الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم اللہ کور خمستا پا حکم جوڑ کر بیت اللہ خو آباد اشوا خدا صرف دی تعمیر نہ آبادی دل اس خلق ہم بکار جماعت آواز تعمیر خو نہ دے کنا چھ منگ بلڈنگ ودراؤ اے کہ مولوی سے پکار دے امام سے پکار دے خطیب پکار دے مدرس پکار دے دارنگ منز گزار پکار دے شاگردان پکار دے نو ابراہیم علیہ السلام دعا کئی کور خمون جوڑ کو ستا پا حکم خوص ورلے او معلم استاز او پیغمبر امرا لے گل غوائے نو پزرگونو کال مخ کے ابراہیم علیہ السلام دا پیغمبر دعا کرے وا اللہ قبول کرو بے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو لے خدا ابراہیم علیہ السلام دو زامن دی یو اسحاق علیہ السلام او دویم اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام زوید بیا یعقوب علیہ السلام او دا یعقوب علیہ السلام لقب او اسرائیل اسرائیل عبرانی لفظ دے عربی کے معنی دا عبداللہ پختو کے معنی دا اللہ بندہ دا اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام لقب دے دیو جنا دا بنی اسرائیل چی ورتا وی یہود یعنی چی اسرائیل سٹیٹ جوڑ دے نو دا پدغ مناسبت دوی تا اسرائیل وی یعنی دا بنی اسرائیل دا اسرائیل علیہ السلام اولاد دے یعنی دا یعقوب علیہ السلام اولاد اگر چی گمراشی وی دی خو نسب کے دا اولاد اللہ رب العزت دا دے اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام دا اولاد زامن پا دغا سلسلہ کے سے تقریباً 3000 انبیاء رلی گلی 3000 دیر لے تعداد لے انبیاء پکے اللہ رو لے خدا ابراہیم علیہ السلام دا بلزوے اسحاق علیہ السلام دا اسماعیل علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام پدی سلسلہ کے اس پیغمبر نشت اچھے پیغمبر دے مکہ کے پیغمبر ہوا پیدا شوے آغا فلسطین کے دا اللہ پا حکم معشوم والی کے پلار ابراہیم علیہ السلام مکہ تروڑ بزل تبیا پاتے رہے ٹولو ما نو دے مکہ کے دے اسماعیل علیہ السلام نباد پیغمبر نہ دے تیر شوے بس آخر کے اللہ یو پیغمبر رو لے گا خدا سے رو لے گا چھ پر ٹولو بانی باریو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کے رولے او بیا دا دے اسماعیل علیہ السلام نا دا مکہ چے دا عباد شوے دا دا مکہ شر دشت بایابان دا اللہ پا حکم دا دمور حاجر یا حاجر رضی اللہ عنہ او دا اسماعیل علیہ السلام معشوم دا غیق دغلتے پریخو دشت بیابانو اسنو سو خوراک سکاک چی و سرو آغا ختم شو دے غریب منڈ ترڑ شو روکڑے چر تا خوراک سکاک یا خلقوی نم سوکشتا کنا بادی نو پا دے صفا مروا چنن پا کی مونگ منڈے وو دا اگا وقت کی دا غرون دے رہے وے اس کو بار بار دا برائی دا وجنا صفا کاری و مروا از مکی سر از مکی شوی دا اگا وقت کی دا دے رہے وے تا سو گورے دا کم خلقا جمرے لتلی مطاف نہ دے کم دے چے کعبہ دا اڈیر لان دے دے پا پوڑو خلق ورکوزی یعنی زمک اصلا آگا دا نو چے دا غی سر صفا مروہ گورے نو صفا مروہ خب پورا غرون اخکاری دا غا دور پا نسبت دا خروس تو برائے سر اوچت شو نو پا دے صفا مروہ کی دے منڈے والی دی ہوا گوری یو ڈیرے تو خیجی چے سخانہ خلق آبادی قافلہ خونخ کاری
بلتا منس کی چراشی کندا دا نو بچی تے پناشی نو منڈ ہوئی بس اللہ تعالی ادا خوخشو نو دا حج سیکڑا چہ دا قیامت پورے بستا دا ادا خلق ادا گئی. بہرحال نو دغلتا دیو سی دلیو سمود آباد دا یمن نا یو قافلہ را روانہ خدا غلطہ دا اللہ پا حکم دا اسماعیل علیہ السلام پخپو کی دا زمزم ابو چشمہ رو گوا تھا دے چی دے صفا مروا کے منڈا والا نو سب آخری چکر بانے ہوکا تا سڑے والا را منڈا اکڑا چی زمان زوے تختی کسے کئی او اسماعیل علیہ السلام پخپو تا چشمہ وا ابو ورلالا انتظام ہوکو بس دا غٹا خبر ہو او اگر دا سی ابو دی چی اللہ پاک پر کدا سی کمال خدے چی دا خوراک سکاک دوارو کارور کئی. بہرحال ابو چی پیدا شوے پرندے رالے قافلہ تیرے دا غیو قتل چی دلتا خو سوبخ کاری عرب دا کارو چی آئی اکثر دا سی خانہ بدوش گنتی زندگی تیرولا چر تو ابو لی دلے بس اگر زی کے ڈیرہ چورے قافلہ روانہ و دا شام نراتلا واپس یمن تا آئی دے تو منگ دل تو اسی گو او تے شرط میں دے اسی گے خوبو بانے بے اختیار کانٹرول زمائی وی سید مشری بے زمائی بس اگا قبیرہ رال دل تا آباد شو سکسان او بیا دغ زین مکہ آبادی دل شوروش او اسماعیل علیہ السلام بیا پا دغ قبیلہ کے چہتے بنو جرحم وے پا دے کے وعدو کو بس دین بیا مکہ والا خلق دا قریش دین جوڑ شوی. خبار حال دا اسماعیل علیہ السلام اولاد کے قریش یولی خاندان دے روست او قریشو کی بیا یو شاخ دے ایت بنو حاشم وی او بنو حاشمو کی اللہ رب العزت محمد رسول اللہ سلام پیدا کر او نبی علیہ السلام و سلام بیا دا دے خاندان متعلق دا سم فرمائی حدیث کی راضی دا مسلم شریف یو صحابی دے واسلہ بن اسقع رضی اللہ عنہ اوئی چی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کے اسماعیل علیہ السلام انتخابو کو او دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کے دا بنو کنانہ انتخابو کو دا پا خاندان کی اوچت خاندان بنو کنانہ کے دا قریشو انتخابو کو پا قریشو کے دا بنو حاشمو انتخابو کو او پا بنو حاشمو کے زمان انتخابو کو موزے پیغمبر کرم اور ویلے گلم دا خود نبی علیہ السلام دا خاندان پس منظر شو. نبی علیہ السلام خاندان کی کم کم شخصیات او افراد شاملو دائی لنڈا گنتے تذکرہ. اول خدا چی منگویلو نبی علیہ السلام دا مکی دا مشہور غٹ معزز خاندان قریشو دا بنو حاشمو دا خاندان نو پاغی کی پیدا ہو دا پلار نمی عبداللہ ابن عبد المطلب عبداللہ نے دادا عبد المطلب کشر زویو او دا نبی علیہ السلام دا پیدائشنا مخ کے وفات شوی یعنی نبی علیہ السلام دا مور پا گیڑا و چپلار وفات شو یعنی نبی علیہ السلام پختانوی پس مرگی پیدا شوی او دمور نومی آمینہ بنت وحب آمینہ دا داد نبی علیہ السلام دا پیدائش نبات چکل نبی علیہ السلام تقریباً دا پینزوش پگو کالو شو نو مور وفات شو یتیمو پیدائشی یو سہارا دپلار تے اللہ مخ کے ناغستے وا او بیالا معشوم دے دے پینز شپگو کالو دے چی دمور سہارم تے اللہ واغس بیا تربیت کی نیکت پاتش دپلار ترپن نیکہ دنیکنو میں
عبد المطلب بن حاشم نے، حاشم عبد المطلب نے کدے د مور د وفات نہ بعد بیا نبی علیہ السلام خپل نکہ عبد المطلب لوے کڑے دے، عبد المطلب سردار د مکی د قریش د بنو حاشم. نبی علیہ الصلات والسلام چی عمر کلا اتکالا شون نو نکم وفات شو عبد المطلب، او دغرنگ دنیا نو میں دا مور طرفنا دا پلار طرفنا دا عبد المطلب بی بی چوا اغا فاطمہ بنت عمر فاطمہ نو، او دا مور طرفنا پلار نکا د نیکنو میں یعنی نانا وحد بن عبد مناف وحب، او د مور طرف ننیا یعنی د مور مور نو میں اغا برا بنت عبد العزا برا، دا د نبی علیہ الصلات والسلام پلار نیکو. دغسی نبی علیہ الصلات والسلام بیا پا معشوم والی کے سنگ چی دا عرب و دستور و طریقہ و معشوم بے درزاعت دا پارا چرت یو دائی تاوالکاو ای دا عرف و دا عادت و دستور بل بداو چی دی شہری خلکو بخپل بچی بانڈو کلو تلیگل داغی وجہ بداو چی یو خوبا د دغه بانډو د شهرونو په نسبت آب و هوا خوا، دویم دا چې د خاریو په نسبت اصل زبان به کلی کې ویل کېده عربي، نو په دې به دا بچه ولګ چې د اصل خپل زبان زده کی عربي زده کی. او سم دا څه ده سعودي ته کم خلک تلی راغلي خاریو کې کم عربي ویل کېږي، نو حقیقت دا دی چې عربي نه ده سبل زی. او کم خلق چه بانڈو کی دی بودوان اصل عربی اگوی وی کما چه فصیح عربی دن، نو پده مقصد بانده بے بچے یو خود در رضاعت دا مدت التا تیرول آب و هوا خوا و بل بداو چه زاغ اصل فصیح عربی بمیزده کی. نو نبی علیہ السلام دا دغی دستور مطابق بنو سعد یو قبیل خاندان دے دا مکینا بحر دے حنین طرف تا دے بانڈو کیو سی اغب بنو سعد یو خزد حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ دغه وقت کی خلا مسلمان آنا دا خوراغلے واو نبی علیہ السلام بوتلے دے دا پایو دا پارا، او داغے دا خاون نم ابو کبشہ دے ابو کبشہ دی وجنه دی خاندان تا بے بس دابو کبشا خاندان وے پا دی بانے معروف و مشہور دی وجنه قریش و بکل کلا نبوت نباد چی نبوت ملوشو نو نبی علیہ السلام پوری تنز کولو پا مقوی دا ابن ابی کبشا دے دا دابو کبشا زوے دے پا دی تباروی چی رضائی پلا رہے ہوکا نا خود دی بایو کسم لخندا کو دا غواجو چی کلا نبی علیہ السلام حرقل تا دروم بادشاہ تا خطو لے گا دا اسلام دعوت ورک تیر ظلم ما واقعہ ویلے وا اشارہ میں کڑے وارتا اغا دا خط کا تون آباد ویلی مالا دا عرب و سوکرا ولی زو اسر خبری وکم نو اتفاقی ابو سفیان لتا تلے دے دا نبی علیہ السلام روز تو سخرم دے بیا صحابی شویم دے رضی اللہ عنہ خود اغا وقت کی خو مخالف دے دا مکی سردار نبی سفیان نچکلا حرقل تپوسو نکڑیو اغا سوالونو نباد حرقل داغی بیا تفسیر کڑیو دا سوال میں دا نکڑیو تارا لدا جواب راک دا دا دی دلیل دا چی دا رشتین پیغمبر بارحال اغا حرقل بیا آخر کی دا ویلیو چی دا رشتین پیغمبر دا
او دا تا نه چې ما څه تپوسونه وکړل او تا کم جوابونه راکړل که خبر هم دقه سی وي نو زما د خپو د لاندې دا کمځای چې دی د دغه وخت کې شام فلسطین کې دی، دغه ستاسو دا پیغمبر به د دې ځای مالک شي، بادشاه به شي. دغسې وه، هغه زاړه کتابونو په بنیاد وی وشوه. داسې هغه شام فلسطین فتح شو، د مسلمانانو لاسته راغی. ابو سفیان وایي چې کله رضی الله عنه ضرورتم وی ما مرګرو ته وایي چې یار کاته خو بدله ده، دا ابن ابي کبشه وګور نبی علیه السلام دغه نوم یادی، حالانکه دا ابن ابي کبشه خو نه دی، دا خو ابن عبدالله دی، ستاسو ورواره دی، خو هغه رضایي پلار ته ورله تان د وجې نه نسبت کوي. دا ابن ابي کبشه چې دی کنه، ابن ابي کبشه وینه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، لقد امر ابن ابي کبشه، هلکه دا ابو کبشه د زوی خبره خو ډېره غټه شوه، ولې یخاف منه ملک بنی اسفر، د دنه خو د دې زیړو یعنی د انګریزانو بادشاهم یریږي، د انګریزانو بادشاهم ته پیاره دی. هغه وخت کې روم د انګریزانو بادشاهم د محمد نوی یریږي صلی الله علیه وسلم. برحال نو دا تنزن چې به دوی ورته ابن ابي کبشه وی، دا د غریزی پلار د وجه د حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها د خاوند نوم ابو کبشه، نو یقینا د نبی علیه السلام رضی پلار شو، خو دی به تنزن هغه ته نسبت کو. خدا و چې دا دواړه بیا مسلمانان شوي دي، هم د نبی علیه السلام رضی مور حلیمه سعدیه رضی الله عنها او می خاوند، نو دواړه صحابو کې شامل. د نبی علیه السلام خپل نسبی خپل رونو خویندې نو، ځکه عبدالله چې څنګه واده وکړ نو یو څو میاشتې بعد لاړ تجارت په سفر باندې، نو د تجارت په سفر کې وفات شو، نو بس صرف دا یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیدا شو. یعنی دا پښتو کې خلک وایي نیازبین زوی، اردو کې چورتی اکلوتا بیٹا، بس دقه یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. رونه خویندې د نبی علیه السلام نو، البته رضی رونه خویندې و، رضی منه کمو خودو سره چې پیس کلی دي، نو د هغه خودو اولادو نه هغه د نبی علیه السلام رضی رونه خویندې و. نبی علیه السلام څنګه سعدیه حلیمه سعدیه رضی الله عنها سره پیس کلی دي، نو دارنګ سویبه سره مس کلی دي. سویبه دا د ابو لهب وینځوه، او کله چې د نبی علیه السلام دا پیدایش خبر دی وینځي د غلام نوکر خادم ابو لهب ته ویر واره دی، او شو د عبدالله زوی پسمرگی اټه خوشاله شو چې زما ضرور قائم مقام پیدا شو د عبدالله، نو هغه وینځي آزاد کړه، نو ته زبس تا آزاد شو مبارکه او خوشاله کی. نو نبی علیه السلام د دغه سویبینم پیس کړي، او دې سویبه بیا د نبی علیه السلام تر دې حمزه رضی الله عنه اغلم په ور کړی، اغلم په ور کړی. نو دیو جن نبی علیه السلام او حمزه رضی الله عنه هم تر ور دي، هم رضی رونه. خو بهر حال په دې اعتبار باندې د نبی علیه السلام رضی رونه خویندشتا، د دې سعدیه حلیمه رضی الله تعالی عنها، حلیمه سعدیه رضی الله عنها اولاد د نبی علیہ السلام رونه خویندې. د حنین په موقع نبی علیہ السلام چې کله مکه فتح کړو، بیا حنین او طائف طرف ته لاړ، نو په دغه ایامو کې یو ځای کې نبی علیہ السلام او ټول صحابه کرام پړاو اچولې دی، او دغه بنو سعد علاقه ده کوم چې د نبی علیہ السلام د رضاعت دورانیه دی کې تیر شوی و. یو خضر اعلی شیمه اینو شیمه نبی علیہ السلام تیوی زستا خورم، نبی علیہ السلام و تی سنگا زما خوره، این زما خپلا خور نیشتا، و تی ز د بنو سعد د حلیمه سعدی لورم،
بیا نبی علیہ السلام ته قصه بیان کړي وته دا د یاد شي هغه دا چل شو دا چل شو په دې باندې چکم لګولې او نبی علیہ السلام ماشوم علی هغه کیسه وته یاد کړه نبی علیہ السلام ته ځکو او بالکل زما خورې نو بیا نبی علیہ السلام ورله تحفه تحائف وغیرہ ورکړل او ډیر په عزت باندې رخصت کړه خدام علما سیرت والوی چې دا مسلمانه شوی و بهرحال دا خو د نبی علیہ السلام د ورونو خویندو متعلق چې د نبی علیہ السلام پا رضائی رونا خویند بیا ډیر دی د دې حلیمه سعدی رضی اللہ عنہ اولاد دا د نبی علیہ السلام رونا خویند دی د نبی علیہ السلام د صویبی رضی اللہ عنہ دا وجی عبارک میں اختلاف دی چې صویبه موسیٰ